یقینو کبد تعویذ نه اټم بم جوړ کړی وی راګی در سانګی دا داګه زمونږ درې کلی او کاکاو مالدار کاکاو اغه نه مالدارونه دا خلک دا پیسې ډیرې په چلو نر باندې دي څوک تیر جمعات په نوم باندې مالدار کاکان دی څوک تیر مدرسې په نوم باندې مالدار کاکان دی څوک دی یتیم په نوم باندې مالدار کاکان دی څوک مالدار کاکا ته وی خوب ملي دلیو او شین باغ او ته پکې ناس یو ډیر مدیدار او دا چلو نو په دروغه خوبونه جوړي او پاغې ته نه پیسې دی څوک مالدار کاکا ته وی ویتاله می ختم کړی رې او سپاری می دل وی لري او کم دیش می نږدې کړی لري او پاو پاتې رې ما دیګار بر اعظم دل ته ختم کوم ستاده وړو د سر ختم می کړی من کټ کې نی ویلی څوک مالدار کاکا ته وی ویتاله می تعویذ راوړل رې نو دلته او مالدار کاکا له تعویذ راوړل یو مولا صاحب راغلو وی دا څه شی رې ویستا دښمنې دی او وی دا می تاله تیغ بندی کړی دا او ګیدړ سنگی پکې لاځان له شی رې تیغ بندی پکې لاځان له شی رې بند تعویز پکې لاځان له شی رې بندونه پکې لاځان له شی رې وی دا تیغ بندی به څه چل کوي وی دا تیغ بندی به داسې کوي چې کتابانه ډس کیږي نو ته به لګې نه نالا خانانو خیارو یا لیونی نه ښه دا دوره کمکل هم نه وي هغه ورته وی داسې کار دی مخامخ دی دیوان ته ودرېږه او دا تیغ بندی ځان ته واچوه او هغه خپل نوکار ته وي او جاجر پرې ته ووکه دی خطا شو نو بس تیغ بندی دی وی چې په لس زره د دی په یو لاکھ روپۍ باندې علم وی مخامخ دیوال ته ودرېږه هغه ته وی زه ولې چې هغه جاجر او ستا چغې جوړې کوي نه کنه وی چې تی ځان ته واچوه لاول خو مطلب که غوم سړی خرڅین وي یاره درې سی روپۍ کوي او ورځ نیمې ګورو کنه په خیال باندې هسې خو څوک پیسې نه ورکوي کنه نو وی دا په خیال باندې تا ته به واچو هغه بیا چغې والې وي نه کنه زه وایم دا ټول د پیسو دپاره د جیب د ډکولو دپاره او د عزت ته الوزولو دپاره ده او دا چې کوم سړی وایي چې ما سره اجازه ده او اجازه ده هم دروغجن دي ولې رخص النبی صلی الله علیه وسلم فی الرقیه اجازه ورکړلې ټول امت ته محمد رسول الله د دم دا چولو رخص النبی رخصت ورکړلې محمد رسول الله اجازه ورکړی را فی الرقیه چاله د ټول امتیانو لا لکه څنګه چې دا قران د ما استاد ټول لپاره دی حدیث د ما استاد ټول لپاره دی دا مون زما استاد ټول لپاره دی دا زکات زما استاد ټول لپاره دی دا روزه زما استاد ټول لپاره دی نو دا دم زما استاد ټول لپاره دی دا کور کې به کوټنه ما ته نه جوړه دار ته چاوي چې در سره اجازه وا د سره نه وا نبی صلی الله علیه و سلم فرمایلی وې د ما د امت او یا زره کسان صحیح حدیث ته بخاری او مسلم شریف صحیح حدیث چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام به هاولای امتک او هاولای 70000 ما ته الله پاک خولو چې ستا د امت ډیر دی اته ستا امت د ټولو پیغمبرانو نه ډیر دی پیغمبرانو کې صدا سم راغلی دي چې لاس شل تنه سره مرګري شوی دي س پیغمبران هغه چې دوه سالور تنه سره مرګري شوی دي س پیغمبران هغه چې مثال موسی علیه السلام او هغه سره بنی اسرائیل مرګري وي نبی علیه الصلاۃ والسلام می ما ترب وي چې ستا امت ول وي امت ته او وګوره و هاولای 70000 دا دی خو او یا زره چې دی دا او یا زره مخلوق دی چې دا به سوره وو دا هغه دي چې لا حساب علیهم ولا عذاب دی سره حساب کتاب نشتا جنت ته بزی دی ټیکټ هغه سره دی جنت دا د دې امت نبی علیہ السلام به دا دی کې بکم صفات دي چې دا بکم خلک وخت ډیر لګولي که څنګه چل پي کنه څه ذکر به ډیر کړي که پټ کې به غټ وایي که کوم صفات ته پکی نبی صلی الله علیه وسلم به دا هغه خلک ته چې لا یسترقون دیب دمونه په ځانونو باندې نه چې دی او ته وي تمه دم کا هغه او ته وي ترا باندې دم واچو هغه سړی دی هغه به دم وي هغه دی بیر او تیرا هغه به دم وي دغه دی بل دم غره دی نه لا یسترقون دیر دمونو کار باندې کوي یا وا بل ولا یکتون دیب داغونه